وی که زما د سوچ حدونه ګوري زما فن زما د فکر ترجمان دی. السلام علیکم منوال زمران غزل عوامي نیوز سوات په یو مشهور سیمه کې حاضر شوی ما. دلته کې د فن او د فنکار یو څو خبرې بکو او د دې د فنکاری څو هنري کارنامې به تاسو ته ښایو. موږ سره مراد استاد موجود دی چې دا قدرتی رنگونو لیدا سے خکلا ورکڑی دا دے پا دے کور کے او پا دے خپل کلم کی دا سے رنزس کی دی. مراد استاز پا پینٹر کی او پا آرٹسٹ کے سفر رکھ دی دا جی پینٹر دا رنگونو کار کی پینٹر او آرٹسٹ چے کم دینو دا دا سندرے او تصویران شو آرٹ کار دے دیتا آرٹسٹ یعنی تاستو مونگ آرٹسٹ ویلی شو آو جی آو دا دمرا مزیدار کار تاسو کڑے دے او دا قدرتی رنگونو دا حسن تاسو دے کور لور کڑے دے کنا نو پدیس تاسو سونا وقت تو لگی دو پدی باندے بخرچہ سونا دے یار جی دے باندے ہو تقریبا نو دا 15 دنو لگی دے لو آو جی خرچہ پین دا 5.5 لاکھ روپے را لے آو جی آو نو چې په دې دومره ډیره غټه خرچه وشي نو داسې خو نه چې په دوی مرض به دا رنګونه خراب شي وګنې مطلب هغه خرچه به ټوله ضایع شي نه جی نه داسې نه چې ګنې بس ته ولګوه او لاړ شه ته دا رنګ به خراب شي ان شاء الله دا را د دې تقریبا ګارانټي ده دغه 10-15 سال خو دې ګارانټي ده او دیوال چې برابرۍ سیم پکې نینو دغه ګارانټي ده کچېرې پرس کته د خنه خرنګ هم ولګې د امریکای نه ولم راوړې او رنګ ته ولګې سیم نو ختمیږي دا خلک وی 2D او 3D او دا څه شی دی په دې باندې مولک پوی کدا استاد چې کم کړی دا 3D آرټ دی یې رجی دا 3D آرټ دی او جی لکه 2D و 1D 2D 3D په دې کې ډیر پراخ دی 1D ون سایډ واره ته وی 2D چې کم دی نو دا ډبل سایډونه ښکاري او 3D چې کم دی نو درې واړه سایډونه چې کم یو ښکاري دی 3D وی په دې کې بیا خلک پکې موږ دا اورې د چیر 4D او 5D نو ما خو قدرتی چیرته ما هم نه لیدلې چې یو انسان مولاړ یو شی دا سیخي نه داغو درې سړو نه ښکاری دي شي بعضی کاریګر دا وایي زه به تعالی 4D او 5D او 6D جوړ کوم نو دا حقیقت خبره ده دا خو موږ خو چیرته زموږ استادانو دا چیرته نه دا کړې نو موږ خو لیدلې نه دي او سه د ځان نه کوي سړی وی چې 10D نو هغه بس هغه به 10D پوری شي اصل کې صحیح چې کندې اندا 3D پورښتا یعنی انسانی سترګې کې دا صلاحیت دی چې دی د یو سیس چې کم دی درې اړخونه لیدي څلورې مې نشي لیدل ځکه چې دا غ شای نو غ سترګې شاته نه رسید نه اخ جی بالکل بس چې کم سړو نه ښکاری درې ښکاری دي شي 1D 2D 3D 4D موډي دي کې نه کم ځای سره تعلق ساتي او دا راته وایي چې کم کم ځای پورې مکار یره جی زو بیسیکلی د یاکوبی ما زل ثواب یاکوبی کلی ما زما کلی واري او جی او مراد نوم دې او تقریبا 15 سال مې د کارو شو او سعودي عرب کې افغانستان کې پاکستان کې یعنی موږ تا ویلی شو چې مراد استاد یو انټرنیشنل آرټست او جی الله لاګ لاګ شکر جی بس او دا فن تاسو بهر څخه کړي کندا قدرتی دل تک پاکستان کې قدرتی صلاحیت انسان کې لکه لازمی به استاد سره بکینه او زیات تر لګه دا قدرتی دغه پند کنه نو قدرت شان دې شکر الحمدلله ډیر خوب پنم زده کړي دي او بس لګیو جی پکې مونږ سره دلته کې بل هنرمند هم موجود دی د هنرمند سړی چې کم دی داغه پته به چې کم دی داغه د لاسونه نه لګي د دې باندې به چې کم دی نو رنگونه لګي دلی وي د کې به چې کم دی نو خرپونه شي د منیا استاد د لګوا کې تاسو موږ واخرا کو لګو تقریبا تو واتو کار سودا کار کوم او 3D پند د ماز پند صحیح او جی او خو ولا ټای په ذمہ داري باندې خپل کار کوم صحیح جی دینه مخ کې مکم کم ځای کې کار کړ دینه مخ کې مو د سواد کې به دیر کې د قبل کې مون کار کړ په سواد کې هوا ظاهلا کې په دیر کې مون کار کړی دی په خبر کې مون کار کړی دی او صوبې کې مون لګیای خپل مینوال ته بس پیغام ورکوي په اخره کې چې تاسو یو کور کې کار کوي نو یعنی کور کې کارو کې بس کیسه ختم شي ګنې غي ګارانټي ورانټي ورکوي نه جی مو خو په ټای باندې کار کوم ما ختم کړ دا پیغام دی چې سو کولې کار واړی په دې سکرین مې زموږ نمبر هم چالي گی او خو په زموږه باندې ټایم باندې کار کوو جی او خو په ولا کې څنګه کوم ډیزاین کو تقریبا دې کې 1000 پرو ډیزاین دی ها 1000 پرو ډیزاین دی هغه بس هغه مونږ کو د خپل ذهن نه زادو او جی نو د کور مالک درته وي جمال داسې شی جوړ ک کتا سو ورته خپل س جوړه س کیټالوګ وغیرہ مونږ ستري او جی د خپل خو هم کار مطابق کار کو جمال کتی نه داسې داسې جوړ کنه بس بیا هغه شان جوړو صحیح او زیات تر خپل وخت کار کو ٹھیک شه جی جهان مننه جی تاسو د هنرمندانو لیدل خصوصي طور چې کوم دی مراد استاد او د دین علاوه د نوې جديده نور مرګري دی په دې لاسونو کې خدای پاک ډیر غټ فن اخی دی
خودلته کې یو خبره زه ضروري کړم چې خدای پاک په خپل کائناتو کې و رنگونه پیدا کړی دي دغه و رنگونه ته ویب گیر ویلی شي دغه فارمولا به مزه تاسو ته په سکرین باندې ښکاری دغه و رنگونه چې دا استادان را ملاو کی د دین بیا د رنگونو یو جهان ساس شي یقینا چې تاسو به د رنگونو د دنیا خو خوشی وي او که چا خو خوشی وي نو ضرور موږ سره لایک کمنټ او شیر وکړئ او که چا نه خو خوشی وي نو عمر ته وایي چې دې کې دا کمی کوته هیڅ تا چې مراد استاد بیا هغه غلطی دوباره دوهراونه کی خو زما نه دی یقین چې دین راسه غلطی شوی دا تقریبا 15-16 سوزی بده ولا کې او ډېر مزیدار کار وکړو مطمئن یم ډېر زیات مطمئن یم اسی کدا تاسو دې په ځای ټایل لګولې نو هغه به زموږ چرزان نو پری وته هغه به ګني ډېر موده ماغي کار کو جی نو ټایل خود شه دې چې لکه یو خرچه ډېر راځي زم دا خبره ده چې ټایل دی ولا کو هغه دی ولا کو بیا نشه ماتولې دا رنگ خود شه دې چې مطلب پنځه کاله بعد هم بدلولی شي لس کاله بعد هم بدلولی شي کال بعد هم بدلولی شي دې ښه ښکلې ښکلا ده بل کمرو کې هر یو دیوال چې دی هغه جدا جدا ډیزاینونه دي او ډېر په ښه دغه معنی کړلی او موږ ډېر خوشحاله یو.